راته وای چې دی فیلډ ته سمره ټایم وشو چې تاسو راغلی یې فرست البم چې تاسو کله ریلیز شو؟ خو لکه زه خو زده کړه د ډیر ټایم نه کوم، زده کړه زه د 2007 نه کوم، اوس هم زده کړه کوم، زه اوس هم زده کړه کوم، زه دا نه وایم چې زه پوهیږم کنه، زده کړه کوم. او زده کړه خو زه وایم ټول عمر انسان دی، ټول عمر بالکل دا دی لایف کې کم ځای وګورئ نو څه ناڅه هر شی تاسو بل نه پک کوئ. لکه زه دې وخت کې خبره کوم د اردو یو سندرغاړی زما ډېر خوښ دی، غلام علي، ډېر کلاسیکل سندرغاړی، ټوله دنیا پیژني. لکه هغه نه د زمونږ هندوستان هم ته متاثره دی. هغه مخکې ما انټرویو په اخبار کې هغه مو کته چې هغه ویلي چې زه اوس هم زده کړه کوم، زه حیران کوم، مې دا وګوره لوی استاد دی. زده کړه ستاسو دا خبره ډېر رایټ ته چې لکه زده کړه نه ختمېږي دا وکوي. او 2011 نه ما دا سونګ ریکارډ کړو زما غزل غزل جانان. ها جی، نو بیا غرو رو خور شو د 2012-13 پورې ډیرو خلکو ډیرو مینوال ډیر خوښ کړي، ډیر مننه کوم بار بار. اوس پورې څونه البمز ریلیز شوي دي؟ زما البم دوه راغلي دي، یو زه افغان یم، یو زما غزل غزل جانان. ها صحیح، دا د البم نیمز دي. جی جی، زه افغان یم دي کې افغان ز د پاره ساتان دي. بالکل، او افغان یم پزړه غم د خپل حیوانات خو بساتم. زبردست، افغان یم پزړه غم د خپل حیوانات خو بساتم، اے نور سکه ساتم کنه دا یاد خو بساتم. زبردست، شیرینی په شیرینه خوره خدای يم زیګولې، جذبه سوچه د مینې د فرحات خو بساتم. زبردست، دا فیاض مشال صاحب کلام دی، ریډیو دلبر 400 دی انکر دی. ها ها جی، او شاعری سره هم شوق شته ډیر زیات؟ اخو پته چلی چې تاسو شاعرانه انداز ډیر خده ډیر زیات. او په خپل هم څه لیکلی دي؟ نه لیکم نه، خو زه یو مشاعر هم نمیس کوم، زه مشاعر ولم زم. صحیح، زبردست. ها دا راته وای چې نن سبا چې کوم دا سنگرز روان دي، کوم ټایپ میوزیک روان دي، جی جی، تاسو زړه نه غواړي چې تاسو هم داسې دی سایډ ته ټرن شي یا میوزیک کې داسې څه چینج پکار دی نن سبا چې سنگر روان دي؟ دغه سایډ ته که زه ټرن شوم کنه نو به د میوزیک نه هم ټرن یم. اچھا، ما ته پته بالکل تاسو نه دی خوښ؟ نه مې خوښ، او داسې مې نه دی خوښ. لکه زه ګورم کنه مونږ ډیر خلکو ته، مونږ ته خلک وایي کنه چې یاره پلان کې ډیر مشهور شو ډیګری، نو مونږ به قتل مونږ جدا پیګ نه پی. اوس ډیر خلک ځکه چې نن سبا ګوره زمانہ چینج شو کنه، ای سره ډیر څه بدل شو دی، نو اوس دا میوزیک کې عمر ورو دا نوې ترند چې را روان دی، ماډرن شو، پاپ ټچ پکې زیات شو. جی جی بالکل بالکل. نو تاسو خپل یو البم کې داسې سندره نشته چې ته ماډرن ټچ مو ورکړي؟ نه جی نه، صحیح نشته پکې. اصل کې زمونږ د پښتو میوزیک چې دی کنه دا ډیر لایټ ډیر ساده ری، او زمونږ د پښتنو په سکه خوندې په سادهګۍ کې، د پښتون په نومي کار په سادهګۍ کې خوندې. لکه واسکټ اچو مونږ کنه، مونږ دا کپڑے اچو یا سپلې اچو، نو ارس داس زمونږ میوزیک هم دی چې غل کې ډیر ساده نو ډیر خوند کې. صحیح، ډیر خبره. خیال محمد صاحب نه تاسو بوري دی لغه چې کمی سندره ویلی کنه، نو دا تقریبا 40 45 سال برابرې دوه ولري، اوس مغه بالکل صدا بهار دی خلک وي. که زمون دو میاشت درې میاشت کوم غانا راشي د الک، نو هغه بیا نه روک شي. او دا بیا ولې بور شي تنه انسان، هغه ډیسپوزیبل شانتي. صحیح، ها دا راته وای چې فیمیل زیاده تر دا کنسرټس وغیرہ چې کیږي، اکثر فنکشنز وغیرہ کیږي، نو فیمیل ته د میل په مناسبت زیات پیمنٹ ملاویږي کنه میل ته ملاویږي؟ فیمیل ته، فیمیل ته ملاوی دي. د دې بیهایند ریزن څه دی؟ نو د دې وخاره ریزن دا ری چې کتا سو ګوره کنه، نو د فیمیل د پاره لیفټ زیات دي او میل د پاره کم دي، نو هغه د ام خاص کر د دې د غوجه ښکار. صحیح، لکه یو ډیر خص اندر غاړه، ډیر خص اندر غاړه چې هغه زی نهته نهته ډیر په 50,000 روپیا لاړ شي، او بیا فیمیل چې دا نو چې هغه هغه را موسیقي نه رموز نه خبرم نه وي او شاعري و ته خیا دنیا د هوچ دغه فیس لوک خو وي، نو هغه په یو لک روپیه زي. نو دغه کار یو وجه دغه را چې لکه خلق خایس خو خي وسن پرستری پښتانه. ها، خپل بارک ان څه خیال نه؟ نو زه سبو ما زه خپل دا کوشش کوم چې زه شاعري انتخاب کم، او نورم زما کم داسې فین پیدا شي هغه وی چې یاره مونږ د فن تر ازو زاغی ته دا ویم چې راځي نو ګوره چې غلطه شاعری نو آیا کم اس کم. صحیح، اواز چاله، اواز ګاډ گیفت دی، چاله خدای پاک خور کړی دی، چاله خدای پاک خراب ور کړی، اگر الله دین دی خو چې شاعری ته خوې کنه جی، نو پاغه کې ډیر سکی دی شي. سردار علی ټکر سه په ګوره کنه، غنی خان هغه کنټینیو کړو، او سردار علی ټکر اوسه پوری ما سره خلک ملو شي
په میدان کې مونږ یو میلس ته لاړ شو هغه کې وی د غنی خان سو وای مگر ټکر په وجه باندې صحیح ښا اوس خبرې اترې خوم روانې دي په زم زم کتون کې و انتظار کوي چې یو بلخ کول شانتي سندره ورته تاسو وره بالکل تصور مانی روال صاحب کلام دي زما د البم نوم هم دغه دي زما غزل غزل جانانا نو راځي کتون کو چې و ورو دا سندره زړه مې خوږیږي هر ماخام دی یادوم زما غزل غزل جانا خوږیږي هر ماخام دی یادوم زما غزل غزل جانانا ستا هر یو یاد لکه تصویر زړه کې ساتم زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل چینو شور او چینارونا دک دخو مار ما خامونا دالی ونیز ربطر سو کلا رو ما زما غزل غزل جانانا ستا هر یو یاد لکت سیرز رکی سات ما زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا نستا خوږی خبری زما پزړه لګی شکری سترګې دې هم دی جادوګری جانا نستا خوږی خبری زما پزړه لګی شکری سترګې دې هم دی جادوګری تمینی هر ناز باندې سړکې زيوما زما غزل غزل جانا ہر یو یاد ایک تصویر لکی ساتھ ماں زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا فریادونا دزړ خواګو خواګ دردونا د ګوګل سلیکو کې خوبونا
زما جڑا او فریادونا دزڑ خواگ خواگ دردونا دا گوگل سلکو کی خوبونا سمر سمرا حادثوں کی جن کوما زما غزل غزل جانانا ستا ہریو یاد لکت سیزڑ کے ساتھ ما زما غزل غزل جانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا او زما غزل غزل جانانا زما غزل غزل جانانا خال دلی ونی لی ونی دازل بماکڑی دانس پر لی لی ونی ستا تصور یما سندری خورو ما زما غزل غزل جانانا ستا ہریو یاد لکت سیزڑ کی ساتھ ما زما غزل غزل جانانا